सूरतुल बक़रा आयत नंबर 165। हदी आयत करीमा की अल्लाह जल्ल शानहू लसो मखलूक़ात इनामात बयान फरमाइले दे मंगोता सो और तमाम दुनिया इंसानों के पदी की दे फिक्र कौलो और तदब्बुर कौलो दावत रखे और फरमाइले दे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्द बेशका द आसमानों का तख्लीक़ की द आसमानों का पैदाइश की वल अर्द वैन मखलूक आज़मका दा अल्लाह जल्ल शानहू फरमाई कि पज़मका की लआयातिल लिक़ौमिन यअक़िलून रिज़्क़ तो गोरे रिज़्क़ की साफ और बनावट तो गोरे और रिज़्क़ की वल अर्द मददनाहा व अलक़ैना फ़ीहा रवासिया व अंबतना फ़ीहा मिन कुल्लि शैइन मौज़ून व जअलना लकुम फ़ीहा मआइश रिज़्क़ की मुगस्तासो द ज्वन द पारा स्तासो द मईशत द पारा स्तासो द रिज़्क़ द पारा स्तासो द तमाम हवाइजो द तमाम ज़रूरियातो द पूरा के दो असबाब अब रिज़्क़ की मुगस्तासो द पारा पैदा करेगी व जअलना लकुम फ़ीहा मआइश रिज़्क़ बाने गौरो का नडेर सख्ता दा इंसान पे आबादी निशुकोले और नदेरा नरमदा द ओगो पशांति इंसान पे तलेनिशी इंसान पे डूबेगी अल्लाह जल्ल शानहू रिज़्क़ की सख्ती पर एतदाल सरा रिज़्क़ की नरमी पर एतदाल सरा रिज़्क़ की ददी रिज़्क़ के बागात तो गोरा पटो तो गोरा दवनी दहारे वनी यव पाना दसे रावाखला और दासे लास्की हिस्सा पपा पाने के लिख साथ फिक्र होगा अक्ल दिमाग इस्तेमाल का दायव पाना दस्ता द हिदायत दपारा दस्ता द अल्लाह तद रसूल दपारा द तुत या द बयान या द शतालू या दायव उनम का दायव पान का द पाना द कम से नरा बलेरा न पस्मत किश्ता न आसमान के अल्लाह रब्बुल इज्जत यादा यव पाना दा द तुत दोने पाना दा चकले चेले गड़ी बिजी सारवी आगा उखरी दागीन जगे पचे जोड़ी शी आओ चे दरे खमो दरे शमो यो चिंजेरे चाहे इस्तेमाल की लदी नरेशन बोली ब्यादी वन और पसीजा अला हादा क़ियास उस पता सुवाए चले मुंतखब इल्म खल इल्मुन न खल इज्जतमंदो वमा दे इल्म द खुदूद न खुदूद सकदू के संगते और बयान और खबर जका को मचमुंगा द अल्लाह जल्ल शानहू दा दावत फिक्र द पदी आयत करीमा की कि अल्लाह मुंतद फिक्र और द अक़ल द इस्तेमाल और कम दावत रा करे दे मुंगा पहावा दावत बने लबे को द हैवानातो बहाइमो पशांति जन्नते रो द अल्लाह द बंदियानो बर्ग दरख्तान सब दर नजर होशियार हर वरक़ दफ्तरे मारिफत किरदिगार पदी तमन्नास्ती पदी इंतज़ार नास्ती चिता तब सोक आलिम राजी उता तब सोक वाइज़ राजी उता तब सोक मुबल्लिग़ राजी उता तब सोक नासिह राजी और बता तब नसीहत करी और बता तब तकरीर करी हो गया पाके बने दा बर्ग दरख्तान सजदा दा दवन दा यव पाना दा वाइज़ दे दा मुबल्लिग़ दे दा नासिह दे दा हादी दे दा मुर्शिद दे अल्लाह दे रसूल कुछ सोच सकते बर्ग दरख्तान सब दर नजर होशियार हर वरक़ दफ्तरे मारिफत किरदिगार लिख साथ फारिग का द मंज़िल मख्त लिख साथ राशा और सब के बुरा का तनफल का सब का तक अल्लाह रब्बुल इज्जत कभी कायनात तसव्वुर और बड़ा अजीब खबर है उसका फ़ायदे द पारे तस्का अल्लाह रब्बुल इज्जत
په دې کائناتو کې د الله رب العزت په دې مخلوقاتو کې د ځمکې او د اسمان او د دې نهرونو او د دې وریځو او د دې کې د فکر کولو کې دوه فائدې دي. یو فائدہ جسمانی ده، یو فائدہ جسمانی ده، انسان ته شفا ملایي، انسان ته صحت ملایي، انسان بلډ پریشر نارمل کیږي، ډېر فائدې دي. کینی د پوهه خلکو سره د کوم پوهه ډاکټران دي، طبيبان دي، داغي بلکې دا یو طریقه علاج بالفکر، علاج بالفکر بالتدبر، دا یو طریقه علاج دی د انسان د ډېرو امراضو د ډېرو بیمارو علاج. فکر نه کوي، دماغ نه استعمالوي، تدبر نه کوي، د سر کې چې دی نو ابوس پراته دي، هغه چې دی نو د هغې نه کار نه اخلي. د الله جل شانه په دې مخلوقاتو کې فکر نه کوي، ظاهره خبره ده. بس یو منډه ده، معمولي غوندې څه مرض راشي منډه ده، بس چې دوایانو ته دغه څیزونه خو انسان بهر صورت دا زما موضوع نه ده، تاسو وایي د خپل موضوع نه ووتو. په بهر صورت دویمه فایده هغه د دې کائناتو د فکر دا ده چې د ځمکې په تخلیق کې انسان فکر کوي الله ته ورسي، هر ورقه دفتر معرفت کردگار. ذکر الله فرمای ان فی خلق السماوات والارض، بشک د اسمانونو په تخلیق او د ځمکې په تخلیق واختلاف الليل والنهار، او د شپې او د ورځې په اختلاف کې، د ورځې او د شپې په اختلاف کې، رنګ کې اختلاف دی. کنه د شپې تیاری وي، د ورځې رڼا وي. دغه رنګ کله شپه اوږده شي او ورځ لنډه شي، او کله ورځ اوږده شي شپه لنډه. اختلاف الليل والنهار، الورځ د کار دپاره ده. وجعلنا النهار معاشا وجعلنا الليل لباسا، او شپه د آرام دپاره ده. د شپې چې کوم خوب کېږي، د ورځې که په ګنټو باندې انسان ویده شي، د شپې د نیمې ګنټې هغه د خوب هغه آرام ته نه رسي. داسې پکې الله تاثیر کړی. نو ورځ د شپه د آرام دپاره ده او ورځ د کار دپاره ده. وجعلنا النهار معاشا، خلق چې کوم خلکو نظام چې دی نو هغه ورته کړی دی، د شپې ویښ وي او د ورځې ویده وي. د دغه خلکو نه معیشت کامیاب وي، نه د دغه خلکو صحت کار کوي، بلکې نه د خلکو دماغ هم کار کوي. د الله نظام یې بدل کړی. کوم وخت چې الله ستا د خوب او د آرام دپاره پیدا هغه کې ته ویښې تر 2 بجو پورې، 1 بجې پورې. کوم وخت د ورځ هغه الله د نقل او حرکت دپاره پیدا کړی، هغه کې ته ځې هغه تر ناوخته پورې 10 بجو پورې وتو. دا کوم ژوند دی؟ د صحت نه به مو چې دی نو محرومه شي او عقل فکر به انکار نه کوي. 10 بجې چې یو انسان راپاشي، تندي باندې 12 بجې وي، نو مور سره سمې خبرې نه، د کور والو سره سمې خبرې نه. دا کومه زندګي ده؟ ټول عمر به دغسې تېرېږي. بهر صورت واختلاف الليل والنهار، او د شپې او د ورځې په اختلاف کې، والفلک التي تجري في البحر، او پنځم مخلوق هغه لوی جهازونه چې هغه په سمندر کې ګرځي. پس سره بما ينفع الناس، په هغه سامانونو سره چې کوم سامانونه خلکو د فایده رسوي. د سمندري جهازونو په ذریعې سره د یو ملک نه بل ملک ته که ته وګورې د سمندر په شا باندې او د سمندر په سطحه باندې په سلونو جهازونه، څوک مشرق ته، څوک مغرب ته، څوک شمال ته، څوک یورپ ته، څوک ایشیا ته، څوک چین ته، او جاپان. ټول سمندر د انساني هغه د علم هغه نتایج دي. دا سمندري جهازونه په لکونو ټن مالونه هغه چې دی نو د یو ملک نه بل ملک، د یو ملک نه بل دې جهازونو دا دنیا د یو بل سره تړلې ده. والفلک التي تجري في البحر بما ينفع الناس، په دې ټولو مخلوقاتو کې څه دي؟ لآیات لقوم یعقلون، نښې دلایل دي د الله د قدرت او د الله د توحید او د هغې خلکو لپاره چې کوم خلک سمجدار دي او د عقل نه کار اخلي. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته والعمل به آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين، ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.